که ټیک ټاک استعمالوئ نو په ټیک ټاک کې پټ سیټینګونه دي چې د هغې په تر باندې تاسو ټیک ټاک په اسانو سره استعمالولی شئ. کم کسان چې ټیک ټاک استعمالوي نو دا سیټینګونه چې دي دا تاسو په خپل استعمال کې راوستی شئ. کم چېرته زه به دې ویډیو کې ښیم ځکه هر یو اپلیکیشن کوشش کوي هغه چې موږ خپل استعمال کوونکو ته اساني جوړه کړو نو د دې سره به تاسو ته ټیک ټاک په استعمالېدو کې آسان شي. بل لا چې د هغې په هر سیټینګ به تاسو پوه شئ که یو اپلیکیشن تاسو استعمالوئ چې د هغې په سیټینګونو باندې تاسو پوه وئ. بل لا یو نوی اپډیټ په کوم یو ځای شوی دی هغه به درته هم د ویډیو په اخره کې ښیم ځکه زیاتر کسان ته به هغه اپډیټ چې دی هغه به نه معلوم یا به ځینو ته نه میلاو شي. نو که کومو ته نه میلاو شي نو د هغې لپاره به تاسو خپل وټساپ چې دی دا به اپډیټ کوئ. نو تاسو ته به د سیټ ته زموږ دا ټیک ټاک چې دی دا به تاسو ته ښکارېږي چې په دې کې موږ دا ویډیو چې دی دا کولاو کړې ده. چې دا ویډیو موږ کولاو کړې ده نو په دې کې ځینې سیټینګونه دي چې هغه په دې طریقه باندې آن کېږي. کله چې تاسو به د سکرین باندې رسي ګوته کېدی ویب سینټر نو د لاندې نه د آپشنونه چې دي دا راوچت شي دې سیټ ته به تاسو ته ښکارېږي. نو که دغه تاسو وګورئ نو په دې کې د ډاونلوډ آپشن دی هغه به تاسو ته معلوم وي. زیاتر کسان په دې باندې ویډیو چې دا ډاونلوډ کوي. ورپسې بیا را دل او دا کټ نښه ده دا د دې لپاره چې یو ویډیو هغه ستاسو نه یې خوښه لکه ستاسو زړه ته هغه نه پرېوځي ته دا ویډیو مخه له نه راځي نو تاسو دغه نوټ انټرسټډ دا دویم نمبر چې دی دا څنګه تاسو ووایئ نو بیا به هغه ویډیو چې دا به تاسو ته مخامخ نه راځي. که هر یو ویډیو ستاسو نه یې خوښه نو دغه پې تاسو والی شئ. ورپسې چې دی دا د رپورټ آپشن دی که په یو ویډیو کې غلط څه چلیږي ستا د طبیعت نه نو تاسو رپورټ چې دی دا هم والی شئ خو په هر ویډیو باندې رپورټ مه وایئ د هغې نه بیا تاسو ته هم مشکل چې دی دا جوړېدی شي. خو که څه مسله یې کنزل پکې کوي بدې ردې پکې کوي نو تاسو پکې رپورټ والی شئ. ورپسې دا آپشن چې دی د سپیډ دا آپشن چې دی د ګړۍ دا نښه چې ده نو دا د دې لپاره اکثر ویډیو اوږدی ځینې کسان وایي ویډیو اوږده ده نو د دې ځای نه تاسو ویډیو چې ده هغه تیزولی شئ. دلته کې تاسو له درکړي که یو ویډیو تیز وي نو هغه تاسو سلو کولی شئ. 0.5 ته چې راکوزه کوئ ویډیو سلو شي په پورته چې ځئ نو د دې سره ویډیو چې ده دا تیزیږي. دغه شانتې ورپسې چې بیا دی د آپشن د دې خوا را بند دی نو دا اټومیټک ستاسو ویډیوګان چې دي دا به پورته خېږي. دغه چې دا نښه ده که نه چې کله دا تاسو د دې ځای نه آن کوئ نو چې تاسو ویډیو چې پوره شي دا به له ځانه چې دا په پورته ورخېږي. لکه دغه ویډیو اوس پوره شي نو دا ویډیو چې دا بیا له ځانه په پورته خېږي. نو دا چې دی دا پکې د دې لپاره نو دا پکې تاسو هم آن کولی شئ. نو دا آپشن چې دی دا به دې کوم یو ځای دی ورپسې بیا دغه را دی د لاندې چې لیکلي راځي نو هغې پې تاسو آن کولی شئ. کم کسانو پې لیکلي ده کړي د هغو ژبه اردو وي او هغو پې آن کړی دغه آپشن د کیپشن د آپشن یې پې آن کړی نو بیا د دې ځای نه چې تاسو د ویډیو ترجمه چې ده هغه به تاسو له راځي که په انګلیش کې لاندې به ورته په اردو کې لیکلي راځي یا د اردو په انګلیش کې به ورته لیکلي راځي نو هغه لیکلي ورته هم راتلی شي. او ورپسې دا بل آپشن دی چې هغه تاسو د خپل سکرین چې دی دا یو ځای ته راغونډولی هم شئ. لکه مثلا موږ دا څنګه دغه شانتې ووالو نو زموږ دا سکرین چې دی دا به دلته راشي نو تاسو نور اپلیکیشن چې دی هغه هم د دې سره استعمالولی شئ. دا اوس داسې شوې نو دا آپشن چې دی دغه پکې تاسو هم آن کولی شئ. د دغه ځای نه لکه د دغه ځای نه پکې دا آپشن چې دی دا آن کېږي دا شو نو دغه پکې د دغه ځای نه کېږي. بیا ورپسې د بیکګراوند آډیو نو په دې کې د بیکګراوند آډیو چې دا هغه راځي نو هغه تاسو اپ کولی آن کولی چې دی دا هم شئ خو هغه صحیح کار نه کوي. په دې باندې موږ ټرای وکړه خو د بیکګراوند هغه آپشن چې دی دغه صحیح کار نه کوي. دغه پکې دی او دا بل خو بیا د پوسټ تاسو د انټرسټ دغه آپشنونه چې دي دا تاسو له واپس هم درکړي رپورټ هم د دغه ځای نه والی کېږي او ورسره کېږي. نو دا تاسو هم په خپل استعمال کې راوستی شئ. د دې نه تاسو فایده وچتولی شئ. اکثر ځینې کسان رپورټ په یو ویډیو وایي نو هغه تاسو هم والی شئ. اوس درته نور سیټینګونه ښیم دا خو په دې یو ځای کې شو دا به یو ځای کې شو. ځینې کسانو ویډیو کتلي لکه اوس موږ دا ویډیو وکتل او دا ویډیو زموږ خوښه شوه مثلا دا ویډیو ده او دا ویډیو زموږ خوښه شوه نو چې دا ویډیو زموږ خوښه شوه نو موږ بس چل کوو موږ وایو چې دا ویډیو موږ دوباره وګورو نو دا ویډیو خو چې موږ ګورو د دې هسټري ته به ځو نو هسټري اکثر ځینې کسان ته نه معلومه چې موږ هغه ویډیو کتله په هغه ځای کې موبایل بند شو یا په موبایل کې اپډیټ راځي او هغه اپلیکیشن بند شي یا ستاسو سره چارج ختم شي یا ډیټا ختم شي تاسو وایئ چې هغه ویډیو موږ دوباره وکتله یا بل کس ته چې ما داسې ویډیو ماله مخکې راغلی وه دغه ویډیو کتل غواړي نو هغه تاسو دوباره راړولی شئ. ښه په اسانو سره راړولی شئ. له پاسه به د سرچ دا بټنه چې دی دا به تاسو ته ښکارېږي د دغه سرچ به دې بټن باندې چې دی په دې باندې به زور وکړئ نو تاسو ته به دلته راشي دا له پاسه سرچ په دې سرچ کې چې دی تاسو به لاندې یو ټاکی چې دی دا به له ځان سره وکړئ. دا ټاکی چې دی دا به له ځان سره سرچ کوئ. دغه ټاکی چې دی دا به له ځان سره سرچ کوئ. چې څنګه دغه ټاکی تاسو سرچ کوئ نو له پاسه تاسو ته ښکارېږي ویو یور واچ هسټري دا یې لیکلی دی له پاسه به د انګلیش کې دا لیکلي د ګړۍ دا نښه ورته ده دا یوې
دا به تاسو ته ښکارېږي په دې سکرین باندې. نو دغه چې دی دا تاسو د ځان سره څنګه ووایي نو تاسو چې کومې ویډیوګانې کتلي هغه ټولې ویډیوګانې چې دي هغه لیسټ به تاسو ته راشي او هغه به تاسو ته شو شي. بیا چې پکې کومه ویډیو تاسو راوړوئ نو هغه ویډیو چې دی هغه تاسو د دې ځای نه چې دی راوړولی شئ. نو دا چې دی دا به د دې لپاره اوس موږ چې کومې ویډیوګانې کتلې هغه ویډیوګانې ټولې به دې کې راغلي چې کومې قسم ویډیوګانې موږ کتلې نو پکې دغه راغلل. بل چې په دې کې تاسو ته د کم پته وه او د کم پته راته نه وه ځکه زیاتر کسانو ته به د دې پته نه وي. بل دا موږ په دې ځای کې کوو خو یو ځای ته تاسو لاړئ لکه تاسو د خپل فالوور هغه ګورئ هغه ګورئ نو هغه بیا تاسو ته د اپشنونه چې دي دا به بدل ډیزاین کې راځي یا به تاسو ته بیا داسې پراته راځي دا اوس ولاړ راغلی دي ورټیکل راغلی به بیا تاسو داسې پراته راځي نو هغه تاسو هم کتلی شئ او په هغې کې به نوي اپشنونه چې دي هغه به تاسو ته هم شو کېږي. اوس نوی اپډیټ چې په دې کې کوم یو ځای شوی دی نو نوی اپډیټ دا دی اول نمبر خو درته را زوړ ښم چې زوړ دا دی لکه تاسو اوس یو ویډیو چې دا هغه تیزوئ او هغه اپشن ته نه ځئ را کوم چې ما تاسو ته په دې سکرین باندې یو سیټ ته ګوته داسې کېدی یې یو سیټ ته اوس موږ ګوته کېښودله دا تیزه شوه دغه شانته چې یو سیټ ته پرې ګوته کېدی نو ستاسو ویډیو چې دا به تیزېږي نو دې ځای کې نه دا هم تاسو تیزولی شئ. دغه شانته یو کس ته تاسو کمنټس کوئ کمنټ نه کولوئ نو په دې کمنټ باندې چې دی داسې ګوته کېدی نو تاسو ته د ایموجي د اپشن راشي. اوس زموږ دا ویډیو تاسو ته راشي ایموجي تاسو یو ایموجي لیږئ نو د دې ځای کې نه ایموجي چې دی دا هم لیږلی شئ نو دا هم په وټساپ کې چې دی دا یو ځای شو خو د مخکې نه یو ځای شو. اوس چې زه تاسو ته کوم ښیم نو هغه به نوی اپډیټ وي. دا سیټ دا خو مې تاسو ته ووایي که دې سیټ ته ګوته ږدئ او که دې سیټ ته ګوته ږدئ نو د دې سره به ستاسو ویډیو تیزېږي او ویډیو تاسو پورکئ تاسو چې دا ویډیو کې دا خبرې زیاتې اکثر ځینې کسان وایي ستا ویډیو اوږدئ نو چې کومې خبرې ستاسو نه خوښه نو تاسو په دې ګوته ږدئ نو ویډیو چې دی دا به تیزېږي او هغه په سپیډ سره اوري چې کومه خبره ستاسو ته کاري نو په هغې تاسو ودرولی شئ. اوس نوی اپډیټ چې په دې کې یو ځای شوی دی نو دا اپډیټ دی ګورته چې کله تاسو په دې دل باندې داسې ګوته کېدی یې ګورته په دې دل باندې موږ ګوته کېښودله تاسو ته په دې سکرین هلته کوم ښکارېږي نو هلته کې چې څنګه موږ ګوته کېښودله نو لایک چې دی دا دې له هم ورکړه شو دل چې دی هغه هم دې له ورکړه شو خو ویډیو چې دا هغه هم ریپوسټ وه لکه کومه ویډیو چې دا هغه ستا سره دوباره ستا دغه نه چې دی ستاسو د اکاونټ نه د هغې نه ریپوسټ وه نو چې کله اوس تاسو په دې دل ګوته ږدئ د دې نه مخکې چې دی دا اپشن پکې نه و اوس پکې دا اپشن چې دی دا یو ځای شوی دی نو که تاسو اوس په دل باندې ګوته ږدئ او تاسو وایئ چې دا ویډیو به په تیزه واوړو مخکې چې موږ ګوته کېښودله نو دا به په تیزه اورېدله اوس چې پې تاسو ګوته کېږئ نو دا به ریپوسټ کېږي به هم او هغه دل چې دی هغه به هم سور کېږي لکه هغه ته به لایک چې دی دا به ځي. نو دا اپډیټ چې دی دا په دغه کې ټیک ټاک کې هم یو ځای شوی دی که تاسو ته نه میلاو شي نو د دې لپاره به تاسو خپل وټساپ اپډیټ کوئ او دا سیټینګونه خو تاسو راته لازم ووایئ چې په دې کې تاسو ته کم معلوم او کم نه معلوم.